شاته بیکګراوند کې مرستې اوړه غوړي او همدارنګه نور هغه څه دا هم دلته را روان دي او ځای پر ځای کېږي او د نورستان ولایت د برګي ماټال او کامدیش ولسوالۍ په هغه اوسېدونکو باندې دغه مرستې نن تقسیمیږي یا ویشل کېږي کوم چې د وروستیو سختو جګړو همدارنګه د لارو له بندښت له امله دلته را کډوال شوي دي. نو ټوټل د کامدیش او برګ ماټال 680 کورانې دلته بې ځایه شوي دي مهاجرین دي. او دلته برحاله چې دغه مرستې اوس ورسره کېږي او ویشل کېږي دا څومره تعداد دی؟ دا هم همدغه پوره تعداد د 680 کورانې ته اوس دغه یو څلور کلمه مواد دی لکه چې نو مشکلاتونه ډیر زیاتو نو دلته خو نورستان مخکې هم ډیر کړي دی روي دلته ننګرهار کې نو هغوی ډیر ورسره همکاري وکړله فعلا یو کور کې تقریبا 4 یا 5 کړي ډیر په مشکلاتو سره نو مشکلاتونه او طبعا مهاجرت د دې کې مشکلاتونه هم راځي نو زمون خو بیا لږ مشکلاتونه په دې ډیر شو چې ورور سره کم چې حکومت ته پکارو نور خیریه بنسټونو ته پکارو چې مهاجرینو سره کړي هغه څه ونه شو. ستاسې په خپله د کورنۍ څو غړي دلته جلال آباد ته راغلي دي؟ موږ خپل 15 ورونه یو 15 ورونه یو او هغه په عامل د چا 13 دي د چا 10 دي د چا 9 بس په خیمو کې او څه په بس دومره د سرپانا مکل د ځانم راوستلې ده. السلام علیکم د برایټ لایف افغانستان ډیرو درنو لیدونکو هرکله هیله د ټول به راته ښه یاست او د ژوند دغه شپې ورځې به در باندې ډېرې په خوښۍ او خوشحالۍ تېرېږي. دوستانو نن د خپرونو په دوام د جلال آباد ښار فارمیاډي له ګودامونو درته خپرونه برابروو. دلته تاسې چې ګورئ شاته بیکګراوند کې مرستې اوړه غوړي او همدارنګه نور هغه څه دا هم دلته را روان دي او ځای پر ځای کېږي او د نورستان ولایت د برګي ماټال او کامدیش ولسوالۍ په هغه اوسېدونکو باندې دغه مرستې نن تقسیمیږي یا ویشل کېږي کوم چې د وروستیو سختو جګړو همدارنګه د لارو له بندښت له امله دلته را کډوال شوي دي. دا چې د دغه خلکو ستونزې څه دي مشکلات یې څه دي او هغه ترخې کیسې څه دي نو دا هم راسره په دې خپرونه کې تاسې وګورئ او همدارنګه دا چې دغه خلک نور څه ته ډیر زیات ضرورت لري او آیا دغه مرستې به بسنه ورته وکړي او که نه. د نورستان خلک چې زیاتره اوس وخت کې جلال آباد ته همدارنګه لغمان او کابل ته کډوال شوي دي نو ورسره غږیږو او دا ترې پوښتو چې ژوند دې څنګه روان دی. ملتیا مو کوو تاسې موږ سره زموږ دغه ځانګړې خپرونه تر پایه وګورئ او په ډېر څه راسره خبر شئ. دوستانو بیا هم هرکله هیله د ښه بیا څنګ ته مې یو مشر ولاړ دی او د ده سره هم خبرې اترې ترسره کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ښه انشاءالله صحت دې ښه دی؟ شکر دی ستاسو خیر غواړو تاسو خاص دی. ډېره زیاته مننه کور ودان. نوم مبارک دی؟ عبدالشکور. عبدالشکور د نورستان د کوم ځای؟ نورستان د کامدیش ولسوالۍ ګاوردیش کلی. خاله شي تقریبا ستاسې له کلي نه دلته جلال آباد ته څومره خلک راغلي څومره کورنۍ به وي؟ نو ټوټل د کامدیش او برګ ماټال 680 کورنۍ دلته بې ځایه شوي دي مهاجرین دي. او دلته برحاله چې دغه مرستې اوس ورسره کېږي او ویشل کېږي دا څومره تعداد دی؟ دا هم همدغه پوره تعداد د 680 کورنۍ ته اوس دغه 680 کسانو ته چې دغه مرستې ویشل کېږي بیا په دغه مرستو کې څه شامل دی؟ دې کې غوړي دي بوره دی او اوړه دي ورجې دي دغه شی نه.
دا ستاسې خلک چې له هغه ځای څخه راکډوال شوي دي د جنګ جګړو له امله که څنګه او جنگ جګړو له امله پاکستان سره جنگ و د هغې د امله بېځایه شوي دي کورونه مو وران شوي دي هلته کورونه هم خراب شوي دي ګاډي مالونه دغسې زیات شهیدان لرئ هلته شهیدان خو نه لرو زخمیان شته دي یعنی له حکومت اوس نور ستاسې هغه څومره تمې دي او باید حکومت نوره څه ډول همکاري د سره ترسره کړي حکومت نه خو غواړو چې زموږ سره همکاري وکړي او زموږ سرپناهي ځای راکړي موږ ته د یو زندګي د انسان چې څه هغه یې هغه به دې پوره کړي موږ ته خوشحاله شي ډېره زیاته مننه دوستانو بیا هم ښه راغلاست هیله د ټول به راته ښه یاست د کامدېش ولسوالۍ د ځوانانو نماینده را سره موجود دی د ده سره به هم خبرې اترې ترسره کړو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله ښه انشاءالله صحت ښه دی شکر د الله رحم دی تاسې ښه یاستئ خوشحاله شي ډېره زیاته مننه کورودان نوم مبارک دی زه عبدالمعروف غمشریک یم د نورستان ولایت کامدېش ولسوالۍ د ځوانانو نماینده خوشحاله شي ډېره زیاته مننه کورودان دا چې په وروستیو کې د نورستان د کامدېش او برګي مټال ولسوالیو ډېر شمېر اوسېدونکي د جنګ جګړو همدارنګه د لارو د بندښت له امله سخت زیانمن شوي دي او زیاتره یې دلته راکډوال شوي دي نو تقریبا ننګرهار کې به څومره کورنۍ وي چې هغه تازه له نورستان د برګي مټال او له کامدېش څخه دلته راستانه شوي دي دا خو ټولو ته معلومه ده چې نورستان د کامدېش ولسوالۍ او برګ مټال کې تقریبا د 2 میاشتې کېږي چې دا لارې بندې دي او خلک راوتلي دي نو دلته چې راوتلي دي ډېر شمېر خلک راغلي دي ننګرهار ته البته څه خلک کونړ کې هم پاتې دي او څه تللي دي نورستان مرکز پارون ته نو البته فکر کوم دا خو عموما د زون په سطح باندې مرکز د اکثر خلک دلته راغلي دي نو مونږ چې تر څو دا لیستونه مکمل کړه نو زمونږ په حساب باندې تقریبا د سوي چې 600 فامیل صرف د کامدېش ولسوالۍ ننګرهار ته راغلي وو نو دلته مشکلاتونه دي هغه څه خلک یوازې جنګ جګړو له امله دلته راکډوال شوي دي دا داسې و د کامدېش او برګ مټال ته چې کوم لاره تللې ده د کونړ ناړې ولسوالۍ نه دغه لاره د پاکستان فوجیانو لخوا تړل شوې وه البته دا چې بند شو نو عموما زمونږ خلک په همغه لار باندې تګ راتګ کوي دغه لاره چې بنده شوه نو زمونږ دغه زندګي کوم مشکلاتونه چې وو دا یو په دوه شو نو خلک همغه لارې د وجې نه دا بند شو خلک راووته تقریبا 13 ساعته یا 12 ساعته پیاده مزلې وکړلې ځانونه ناړې ولسوالۍ ته راویستو بیا همغسې راغله ننګرهار ته نو جنگونه اوس خو شکر الحمدلله یو حد پورې آرامتیا شته او قلاري شته نو دوه طرفونو ته فکر کوم اوس قومي مشران ناز دي نو فیصله هم کړې د اوربند دایمي فعال شوې ده نو امکان لري نن دغه کوم مواد چې زمونږ د خلک اخلي نو بیرته به خپل کلي ته راستون شي ان شاء الله د خوښۍ خبر دی چې بیرته به دا خلک کوم چې دلته راغلي دي ننګرهار ته راکډوال شوي همدارنګه کابل یا نورو ځایونو ته چې کډوال شوي دي هغوی بیرته خپل ولسوالیو ته همدارنګه خپل کلو ته به ستنېږي یعنې طبعا نو چې جنګ خلاص شي دلته به نور زمونږ داسې کوم دغه نشته بیرته خپل کورونو ته ځي انشاءالله نو بس خوشحال یو خلک هم خوشحال دي خوشحاله شي ډېره مننه دا چې خلکو دلته دغه څومره موده دلته تېره کړله په کډوالۍ کې دغه ژوند د خلکو څنګه روان و سخت و که اسان و ورته والا نو بس مهاجرت ژوند خو طبعا ډېر مشکل دلته چې زمونږ خلک راغلي او تقریبا 2 میاشتې دلته کېدل لکه هغه قسم ته چې باید مهاجرینو ته رسیدګي شوې وي هغسې ونه شو نو ډېر په مشکلاتو دا لومړی ځل ده چې دغه 40 ورځو کې مونږ د حوادثو ریاست لخوا دغه یو بوجۍ وړه او یو 15 لیټره دغه غوړي دي او پسې راتېر شي لږ صابون او یو 4 کلمه مواد دي لکه چې نو مشکلاتونه ډېر زیات وو نو دلته خو نورستان مخکې هم ډېر کډې دیره وې دلته ننګرهار کې نو هغوی ډېر ورسره همکاري وکړله فعلا یو کور کې تقریبا 4 یا 15 کډې ډېر په مشکلاتو سره نو مشکلاتونه وو طبعا مهاجرت د دې کې مشکلاتونه هم راځي نو زمونږ خو بیا لږ مشکلاتونه په دې ډېر شو چې وروره سره کم چې حکومت ته پکارو نور خیریه بنسټونو ته پکارو چې مهاجرینو سره کړی وي هغسې ونه شو نو مشکلاتونه خو طبعا ونه له ده وړاندې حکومت یا مؤسساتو کوم ډول مرسته ستاسو خلکو سره کړې ده
نه اوسه پورې دا اول ځل ده خصوصا د کامدیش ولسونه چې ترلاسه کوي دا د ننګرهار ریاست حوادثو طرف نه فکر کوم دغه څه کومکونه کیږي اوسه پورې د کوم خاص برنامه د مهاجرینو لپاره نه و جوړه کړې دا اول ځل ده. د کیمرې مخته نه خو د کیمرې شاته ځینې ستاسې هغه قومي مخورو سره موږ خبرې اترې ترسره کړلې د دوی وینا دا وه چې هلته په کامدیش ولسوالۍ کې د پاکستان حکومت لوري د ډیر شمېر بېګناه خلکو کورونه په توپونو همدارنګه په ډزو ویشتل شوي حقیقت دی او که نه دا خو سوشل میډیا له لارې خلکو نشر کړي دي هلته ډیر زمونږ کورونه او پسې راتېر شه کورونو نه علاوه زمونږ مالونه ډیر خلکو اکثر نورستان کې خو مالداري زیاته ده نو هلته زمونږ فزیکی مالی او اقتصادي ډیر زیانونه اړولي دي نو هر شی زموږ همغلته پاتې شو خلک صرف یو جوړه جامې او ځانونه رایستلي دي دلته نو خساره خو ډیر په خلکو ته رسېدلی دی کورونه یې لګېدلي دي او مالونه هم خراب کړي دي خلکو او ډیر شمېر خلکو ته نقصانونه اړولي دي. خوشحاله شي دا شته مرستې چې اوس ترسره شوي او موږ او تاسې عیني شاهدان یو دا بسنه وکړي د خلکو ته نو نه دا خو ما خو مخکې هم یادوري وکړله چې هغه رقم چې باید موږ ته مرستې شوې وي هغسې نه دي شوې نو دغه یو بوجه وړه سره یو 5 لیټره غوړي سره نو دا به څومره موږ دپاره کفایت کوي نه نو زموږ غوښتنه هم همدغه ده باید دغه مهاجرین اوس خو لاره مزاده ده فکر کوم د سره صلیب او سره میاشتې کوم یو داسې برنامه هم لري چې نورستان ته لاړ شي نو دغه خلکو دپاره څومره چې زیات مرستې وشي دومره کمه ده نو دلته یو فامیل کې اوس فعلا دلته چې موږ زه او ته چې کوم ځای کې ولاړ یو دلته خو یو بوجې وړو 5 لیټره غوړي او یو 2-3 دانې صابون او یو 15 کیلو فکر کوم بوره ده نو ته په خپله پوهېږي یو فامیل کې کم از کم دا شیان بسنه نه کوي نو دا بسنه نه کوي باید نور توجه کې لا زیات شي همدغسې خیریه بنسټونه هم زموږ همدغه هیله ده چې باید دغه مهاجرینو غږ واوري او همدغسې د دې ورته رسیدګي وشي د دې مشکلات حل شي. خیر شي خوشحاله شي ډېره زیاته مننه وروستیو کې څه وینا لري څه غواړي له خپل حکومت څخه مهرباني غوښتنه م همدغه ده چې توجه وشي لږ ولس ته حکومت تعریف همدغه ده چې باید د ټولنې خدمتګار ده پولیس د ټولنې خدمتګار ده دفاع وزارت د ټولنې خدمتګار ده موږ خپل حکومت سره ولاړ یو ګوره ده تقریبا د نورستان دا 40مه ورځ ده چې دا لاره تړل شوې ده لارې بندې وي هر قسم مشکلات هغوی په ځان ومنل نو بیا هم حکومت په خلاف یا حکومت سره داسې کوم دغه ونه ښودله د دې هدف دا ده چې خلک حکومت سره ولاړ دي خو البته حکومت هم لږ فکر وکړي خلکو ته نورستان خلکو ډېر قرباني ورکړې دي دغه د جهاد په وخت کې نو که تاسې تاریخ وګورئ نو نورستان خلک همیشه داسې زموږ طرف ته دومره فکر نه کېږي خو بیا غوښتنه هم دغه د حکومت نه چې نورستان خلکو ته لږ فکر وشي او د دې مشکلات ته رسیدګي وشي او مننه همدغه غوښتنه د حکومت خیر وسي خوشحاله شي ډېره زیاته مننه ژوندی اوسئ مننه خیر وسي. دوستانو بیا هم هرکلی هیله د ښه به یاست دلته یو بل وطندار هم را سره ولاړ دی د ده سره هم خبرې اترې ترسره کوو. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ښه انشاءالله صحت دې ښه دی؟ د ورستاذ دواګانې دي. خوشحاله شي ډېره مننه. نوم مبارک دې څه دی؟ نوم مې شیر افضل. ښه شیر افضل. او د کوم ځای؟ نورستان ولایت د کامدیش ولسوالۍ. ښه د نورستان د کامدیش څومره وخت خوښ شو چې دلته جلال آباد ته راکډوال شوي یاستئ؟ موږ خو داسې یو غالبا 10-15 ورځو نه به زیاتې کېږي څه اوس را مخکې را روان وو څه یو میاشت کېږي چې راغلي دغه جنګ شروع شوی د روژې په 9 باندې جنګ شروع شوی. تاسو چې دلته راغللې هغلته هغه د ژوند فرصت نور نه و که څنګه؟ هلته مشکله وه د استحقاق مشکلات و عوانونه هم ویشتل ډېر تکلیف کې وو عوام بس ډېر په عذابو په دغه خاطر راغلو. پنجاب پوځ له لورې ستاسې کورونه ویشتل شوي دي هلته؟ ډېر تکلیفات موږ ته غوا هر شی زموږ سامان هم داسې پاتې دي راغلي. صرف سرونه هم راخوندي کړي او دلته راغلي یاستئ؟ ماشومان هم را درې کړي دي او راغلي وو غازیان. ستاسې په خپله د کورنۍ څو غړي دلته جلال آباد ته راغلي دي؟
موږ خپل 15 ورونه یو 15 ورونه یو او هغه فامیل د چا 13 دي د چا 10 دي د چا 9 بس په خیمو کې او څه په بس دومره د سرپانا مکل د ځانم راوستلې ده ځان دا د حوادث ریاست لوري چې کوم مرسته تای سره تر سره شوې ده د ناراضي استي او ډیر به انتهایی راضي او ډیر ته خوشاله یو چې موږ سره مرسته وکړه او ډیر په مشکلاتونو کې داسې و چې موږ ځان ته چې یو د کیلو وړو اغستلو دغه موږ نه لرو هر سمال حال هر څه زموږ پاتې شو او ډیر ته خوشاله یو چې موږ سره مرسته وکړه خوشاله شي لدنه مخکې مرسته سره شوې و کنه د اول ځل نه دینه مخکې اولنې ځل د مرسته مخکې نه شوې دا اولنې ده دې مرسته کې څه شامل دی او څه درکړل شول دې کې یو پلاسټیک ګوړه دی یو ټاپکا غوړی دی او څلور دانې صابونونه دي او بوره ده همدا شین څلور کلمه مواد دي او له حکومت نور څه غواړي باید کوم ډول مرستې تاسو سره تر سره شي حکومت موږ سره رقم ته مرسته وکړي او ډیر په مشکلاتونو کې او ډیر تکلیف کې اوس موږ سره حکومت باید موږ ته پام وکړي خوشاله شي ډیره زیاته مننه دوستانو بیا هم هر کله هیله ده ښه به یاست دلته یو بل کاکا مې څنګ ته ولاړ دی یو دیم چې دی له نورستانه دلته جلال آباد ته راکډوال شوی دی د ده سره هم خبرې اترې تر سره کوو السلام علیکم وعلیکم سلام ښه انشاءالله کاکا صحت یې ښه دی انشاءالله خیر روغ ښه خدای دې خلک خوشحاله شي نوم مبارک دې څه دی محمد ایوب ښه محمد ایوب د نورستان د کوم ځای گوردش ښه ګوردیش کامدیش ولسوالي ده او کامدیش ولسوالي ده ښه تقریبا څومره وخت کېږي چې دلته راکډوال شوي یاستئ جلال آباد ته جلال آباد ته تقریبا اختر ته 9 ورځې پاتې وو چې راغلي یاستئ ژوند مو اوس دلته څنګه روان دی دلته بس 9 کړي یو ځای یو نور ژوند دی کار روزګار هم چې نشته دی هېڅ نشته هغلته په څه باندې بوخت ول ته چې کار روزګار و کامدیش کې هر څه شی وو مال یو شی بل شی ګزاره کېږي هلته خپل ځمکې وو خپل سره هم ګزاره وو ښه ژوند روان و یعنې روان وو ولې راغللی او څنګه دلته جلال آباد ته ځکه چې د پاکستان ګولې ورېده په موږ کورونو باندې ماشومانو باندې د خېټه درک نه و بیا بند شو لاره بنده شو یووتو نو 3 ورځې چا 4 ورځې مزل یې وکړو او څه ماشومان لارې کې ضایع شو او دغسې مشکلات باندې دلته رسېدلی وو ښه پاکستان حکومت ستاسې کورونه ویشتل کورونه مې ویشتل وو بې ګناه بر ناحقه او بار ګرځېدو بار هم ویشتل ماشومان زنانه ښه څوک چې له کوره ووته هغوی به پرې شپېلی راتاووله هغه پاسه د موږ لاندې داسې پراته وو زموږ ځای کې لنډ دی دومره ظلم دا مسلمانان دي او که دا شی دي دا الله ته معلوم دی موږ ته څه پته دی دا خو الله ته معلوم دی مسلمان کافر خو الله ته پته لګي او کلمه خو هغه هم وایي خو داسې کلمې باندې خو نه کېږي چې رحم درکې او د انسان حقوق نه پیژني نو یوازې رښتیا هم څوک نشي مسلمان مسلمانې خو شک دی دی کې تقریبا له خپل کلي څومره کډوال دلته جلال آباد ته راغلي یاستئ زه چې وایي یو زر نه به اوښتی به زر کورنۍ او زر کورنۍ نه اوښتی دی ننګرهار جلال آباد دا د کونړ ټول دلته میشت شوي دي او ګډوډ شوی دی له ده وړاندې چا مرسته د سره کړې وه که نه چا کړی دی 1 روپۍ هم چا کړی دی بیخي نه هېڅ شی کړی دی اوسه پورې ته یوازې د خپل کور سرپرست یې که نه نور څوک بچیان هم د سره شته دی هغوی د کار روزګار شته دی که نه نه هېڅ نشته هغه هم راوتلی هېڅ نشته کار روزګار دلته نشته دی اوس نه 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 هېڅ نشته او نه کړي ما سره پراته دی نور هم ورسره دی ما سره یو ځای دا ژوند به ډېر زیات سخت نه چې نه کار نه روزګار او کډوالي هم شي او بیا په یو کور کې تقریبا 9 کورنۍ سره یو ځای شي حکومت دی موږ سره مرسته وکړي کومک به وکړي نه د لارې پرورش وکړو نه د زموږ پرورش اوسه پورې درک شته اوس موږ دا وخت یو دې ځای له څه شی کېږي دلته ښه دا لاره چې بنده شوې د هغه څومره وخت شو هغه هم دغه ورځې کېږي که نه ښه د جنګ جګړو سره سم هغه لاره هم بنده شوې بنده سمدستي بند شوی دی
فعلا اوس په برګي ماټال او کامدیش کې داسې خلک شته چې هغوی په همدغه ځای کې ژوند ترسره کوي لارې بندې دي هغوی هم هغلته ایسار دي اوس وخت ایسار دی هغه پورته ایسار دی هغه بنده ده لاره بنده ده څوک نشي تللی نه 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 بیخي چې هر څومره ځان ته ځان وایي داسې شپې خو ځي د غرونو باندې 2 شپې وکړي 3 شپې وکړي هغه کې یو کس بله شهادت هم ورکړل واوره کې یو کس ښه تندرست ځوان و ښه د لارې د بندښت له امله چې هغه په اوږده لار ته بیچاره شهید شو ښه له حکومت څه غواړئ او باید حکومت څه ډول همکاري د سره ترسره کړي حکومت موږ ته لاره خلاص کړي زموږ خېټه کار وکړي حکومت خو دې دپاره دی که نه خوشحاله شي ډېره زیاته مننه کوو کور ودان خیر وي ډېره مننه د برایټ لایف افغانستان ډیرو زیاتو درنو لیدونکو ډیره زیاته مننه کور ودان چې تاسو موږ سره زموږ دغه خپرونه چې تاسو ته مو جلال آباد همدارنګه پارمیډي او همدارنګه ګودامونو کې برابره کړې وه دغه شاته کوم خلک چې دي دا ټول د نورستان ولایت د برګي ماټال او کامدیش ولسوالۍ هغه اوسیدونکي دي کوم چې د وروستیو جګړو له امله سخت زیانمن شوي او دلته جلال آباد ته راکډوال شوي دي په همدې هکله مو تاسو ته خپرونه برابره کړې او چمتو کړې وه تاسې له موږ سره ولیدله وکتله یو ځل بیا چې په یوې بلې خپرونه کې زه کاظم محمد راشد ستاسې کوربتوب کوم موږ ته اجازه راکړئ د خدای په امان د خوشحاله سوکاله او پرمختللي افغانستان په هیله